ترینو کا جی کاشف خان نے جمعیت کس تے دا جھنڈا کوزے جی پی ٹی آئی جھنڈا کوزے کا پیزت سے ریفوزا کے دے پی ٹی آئی جھنڈا اور جمعیت جھنڈا سے پیزت بولا جوا نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ ماشاءاللہ سر صاحب وہ کاشف لگ تعارف کا مرغور اللہ کاشف خان خلا تعلق ساتھی کام نے سر ماشاءاللہ ڈیر جنونی ورکر ہو پی ٹی آئی پی ٹی آئی دا پارا ڈیر زیاد محنت کرے دے ڈیر زیاد من نتر ڈکڑے دا ہو حالان کی پی ٹی آئی چکم دا لاندی کے پی گورنمنٹ اس فیسیلیٹی یود دا پارا ورنکا نو دیو دا وجن ڈیر زوانان چکم دے اگر ڈیزرٹ شو ہوا ڈیزرٹ وجہ مان دے وجہ دا زوانان چکم دے ٹول جمعیت کے شاملے گی دا خیرہ اور دا زوانو گرد دے دا بٹول انشاءاللہ گا چکم نمبر نمبر او دا راز احمد سے ویڈیو راز احمد بھائی تاو چی کما ویڈیو شیئر کرے وا بس تاو چی کما الفاظ استعمال کرو آغا الفاظ ہر انسان چی سکما الفاظ استعمال ہے آغا الفاظ انسان چی سنگ ہوئی آغا شانتے الفاظ استعمال ہے زمان پارا دا پارا دا الفاظ دی چی اللہ دی رو رہا تا کامیاب ساتا اور رو رہا محنت کوا پی ٹی آئی کے کہ ہر پارٹائی کے محنت کوا خپلا کوشش کوا چې هر ځکه ته عزت ملایوي او داسې الفاظ کله هم استعمال وا نیگیټیو چې هغه الفاظ استعمال دو سره ستا چې کوم هغه خپل شخصیت ته چې هغه الفاظ نو ستا شخصیت اندازه کی نو الله دې کامیاب ساته او محنت کول وره بس هر څه په محنت کی نن ته په خپل سترګو باندې خپله وینې چې د ګټه د چا ده تا ته خپله ښکاري چې ګټه د جمعیت ته ماشاءالله جي ماشاءالله ماشاءالله ډېره مزه یې وکړه جي چاچا ته څه وایي ماشاءالله ته خو هم دیندار یې ته خو هم دیندار یې ماشاءالله تسبیح خوړې والد صاحب دی ورور دی والد صاحب ورور سره هم ماشاءالله ورور یې چار مہینوں نہ راغلے دا خیرہ الحمدللہ ڈیو ماشاءاللہ تول برکات جی دو زان سر روڑی ہو دی کور کے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ٹھیک شد ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ دا جی پکاونے کیڑو منے جھنڈا دا جمعیت لگی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ پی ٹی آئی ہم